روجه ډار د مسلمان لپاره په رمضان کې د جهنم دروازې بندې وي. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي کله چې د رمضان میاشت شروع شي نو د اسمان یعنی جنت دروازې پرانستل شي او د جهنم یعنی دوزخ دروازې بندې کړي شي او سرکشه شیطانان په زنجیرونو کې وتړل شي. روجه ونیسه چې پاک الله رضا شي.